بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د علم النحو نن مې نمبر درس دی د مرفوعاتو درس شروع دی. دې نه مخکې مونږ د مرفوعاتو کې د فاعل بحث وکړو، بیا د هغې نه پس هم بیا د نایب فاعل هغې ته مفعول ما لم یسمى فاعله د هغې بحث هم وکړو، ښه تفصیلي بحثونه مو وکړه. نن به انشاءالله په مرفوعاتو کې 3 نمبر مبتدا او 4 نمبر خبر، دا دریم نمبر مرفوعاتو کې به دریم نمبر او څلورم نمبر بحث نن کوو. 1 نمبر فاعل او دویم نمبر نائب فاعل یعنی مفعول ما لم یسمى فاعله هغه و چې د هغې بحثونه وشو. 3 نمبر مبتدا 4 نمبر خبر. اوس د مبتدا او د خبر لږ تفصیلات وایو چې اصل کې دې کې ډېر زیات تفصیل دی، تفصیلات پرې کې ډېر زیات دي، خو موږ به چې کوم کتاب کې لیکلي د هغې مطابق به ووایو، ځکه ابتدایي طلبا چې څونه وي هغې ته بیا لږ مشکل وي چې موږ د غټو کتابونو مشکل خبرې دلته کوو. نو کوشش به موږ کوو چې موږ د غټو کتابونو هغه مشکل خبرې دلته ونه کړو، ځکه د ابتدایي چې کوم طلبا دي د هغې د وس لاندې چې وي اسنه چې هغې ته زړه ووخي نو سختې خبرې به پکې نه کوو انشاءالله. دا مبتدا او خبر، دا مبتدا او خبر دواړه د عامل لفظي نه خالی وي. عامل لفظي څه ته وایي؟ اوس په دغه باندې بیا زه پوهیم چې عامل لفظي څه ته وایي. خو د عامل لفظي نه خالی وي، یعنی د مبتدا او د خبر عامل په لفظونو کې موجود نه وي، په لفظونو کې عامل موجود نه وي. عامل څه ته وایي؟ چې یو بل لفظ له دا عامل دی او د وجې نه دې اسم له د دې اسم اعراب بدلیږي را بدلیږي، نو چې د چا د وجې اعراب بدلیږي هغه ته عامل وایي. چې د یو لفظ د یو اسم اعراب چې د کم سیز د وجې بدلیږي هغه ته عامل وایي. ټیک شوه؟ لکه مثلا ګورئ جي دلته به ولیکو جاء فعل دی او زیدون د زیدون د دې فاعل دی، نو دا جاء عامل دی ځکه چې د دې زید له اعراب ورکړي ضمه ولا ورکړې ده، نو د باندې دا دو پیش د دې جاء فعل د وجې نه راغلی دي. ټیک شوه؟ نو دا حالت رفعي کې دی د دې جاء فعل د وجې نه، دا جاء عامل دی، عمل پې کړی دی، په دې زیدون کې عمل کړی ځکه دلې د اعراب ورکړي. بل دی رأیتو، رأی دا فعل دی او دا تو ضمیر پکې فاعل دی. رأیتو زیدن، اوس وګورئ جی د دې زیدن وګوره دلې اعراب بدل کړه، نو دا د دې عامل دا جاء دی، دا رأیتو دی، رأیتو دا رأیتو فعل د دې زیدن دپاره عامل دی ځکه چې ده کې عمل وکړو، د حرکت یې بدل کړه، دلته زیدون و دلته زیدن شو، نو دا د دې مخکې لفظ د وجې نه چې دا کوم مخکې لفظ موجود دی دته عامل وایي، عمل کرنے والا، یعنی عامل یعنی دا عمل کوي په یو اسم کې عمل کوي، عمل پکې څه کوي یعنی اسم له اعراب بدلی را بدلی. نو جاء دا عامل دی د زیدون، رأیتو عامل دی د زیدن، او مررتو دې ته ګورئ جی مرر دا مررتو فعل دی، مرر فعل دی، دا تو پکې فاعل دی، مررتو فعل فاعل. بزیدن دا با جاره دا عامل دی او زیدن چې دی د زیدین له دا کسره چې دی دا د با جاره ورکړې، دا با جاره پکې عامل دی. نو بزیدن مررتو بزیدن، نو ګورئ دلته عامل جاء دی د زیدون، دلته د زیدن عامل رأیتو دی او دلته د زیدن عامل دا با جاره ده. ټیک شو جی؟ یا ګورئ جی داسې ګورئ ورته دلته فی الداري دا اصل کې دی الدارو، الدارو الدارو د را باندې ضمه ده، د نه مخکې موږ فا جاره ولګوله، نو دا اوس د را له کسره ورکړه، د فا د وجې نه دا دارو چې دی دا داري شو، د فا چې دی په دې داري کې عمل وکړو، حرکت یې ورله بدل کو، نو ده ته عامل وایي، نو دې ته عامل لفظي وایي. نو اوس وګورئ جي دا اوس موږ ته وایي چې دا مبتدا او خبر دا د عامل لفظي نه خالي وي، یعنی دله چې چا ضمه ورکړې ده که نه، دا استاد ته وایي دا مبتدا او خبر دواړه د عامل لفظي چې دا اوس چې کوم دا جاء دی که نه دا دته عامل لفظي وایي، په لفظونو کې موجود دی نو عامل لفظي ورته وایي، او چې په موجود لفظونو کې موجود نه وي نو هغې ته معنوي وایي، معنوي. ټیک شوه؟ نو اوس دا جاء په لفظونو کې موجود دی، دا عامل دی د زیدون دغه ورکړ. دلته رأیتو لفظونو کې موجود دی، عامل دی، دا عامل په لفظونو کې موجود دی. مررتو بزیدین کې دا با جاره عامل دی، دا په لفظونو کې موجود دی. فی الدار کې دا فی چې دی دا عامل لفظي دی،
دا په لفظونو کې موجود دی نو عامل لفظي هغه ته وایي چې په لفظونو کې موجود وي دا مبتدا او خبر دواړه د عامل لفظي نه خالي وي یعنی د نه مخکې د مبتدا نه مخکې عامل لفظي نه وي چې دله مبتلا له ضمه ورکړې ده او خبر له ضمه ورکړې ده د دې عامل په لفظونو کې موجود یعنی نه وي یعنی د مبتدا او د خبر عامل په لفظونو کې موجود نه وي مبتدا ته مسند الیه وي او خبر ته مسند وایي مبتدا ته مسند الیه وي خبر ته مسند وایي او د دې دواړو یعنی د مبتدا او د خبر عامل معنوي وي معنوي هغې ته وایي چې په لفظونو کې موجود نه وي لفظي هغې ته وایي چې په لفظونو کې موجود وي لکه زیدون او عالمون وګوره د زیدون باندې ضمه ده عالمون باندې ضمه ده نو پکار ده چې یاره د ده نه مخکې څه وی چې د زیدون نه لکه د جاء په شان د جاء په شان چې د څنګه دلته زیدون نه مخکې جاء عامل لفظي دی نو پکار دی مبتدا باندې ضمه ده نو پکار دی چې د نه مخکې عامل لفظي وي خو دلته کې نشته عامل لفظي موجود نشته او عالمون چې دی د نه مخکې عامل لفظي نشته نو دلته کې بعض د کم د نحو کم ماهرین دي نو هغوی وایي چې یاره د دې د مبتدا او د خبر د دې هغه کم دغه چې دی عامل معنوي هغه ابتدا ده ابتدا یعنی ابتدا د وجې نه دا مبتدا چې دی دا حالت رفعي کې دی او خبر هم په حالت رفعي کې دی ابتدا مطلب چې ابتدا ته شوې ده د زیدون نه ابتدا شوې ده نو دا د دغې وجې نه دته دا ضمه میلو شوې ده په ده باندې را ضمه ده عالمون باندې هم دغه د دې ابتدا خبر دی نو د دغې وجې نه ټیک شو جي نو د دې عامل په لفظونو کې موجود نه دی ښه جي مبتدا اکثر معرفه وي دا مبتدا وګوره دا زیدون ته وګوره زیدون دا اسم علم دی نو د معرفي اووه قسمونه دي اسم علم بیا اسم ضمیر اسم اشاره اسم موصول معرب باللام مضاف الی المعرفه او بیا ورپسې چې دی ورپسې بیا ندا ده ٹھیک شو نو دا اوه قسمونه دي نو دا خبر اکثر معرفه وي یا به معرب باللام وي یا به اسم علم وي نو دا زیدون اسم علم دی عالمون د دې بیا خبر دی نو اوس موږ ته وایي چې مبتدا اکثر معرفه وي او کله کله نکره هم راځي کله کله نکره راشي خو هغه د خاصوالي د وجې نه چې هغې کلمه کې هغه لفظ کې خاصوالی وي خو چې کله پکې تخصیص یعنی خاصوالی وي ٹھیک شو لکه څنګه چې به د نورو کتابونو نه معلومه شي ٹھیک شو او خبر اکثر نکره وي خبر نکره وي دلته ګوره زیدون دا مبتدا دی او دا معرفه دی اسم علم دی او عالمون نکره دی ٹھیک شو خبر دی دا نو دلته وایي چې مبتدا اکثر معرفه وي او کله کله نکره راځي او خبر اکثر نکره وي ٹھیک شو د مبتدا او د خبر مثالونه د مبتدا او د خبر مثالونه اوس مبتدا هم راکړی دی موږ له او خبر هم راکړی دی نو دلته کې ګورئ زیدون ابوه عالمون دا زیدون معرفه دی مبتدا دی ټیک شوه مبتدا ابو مضاف دی مضاف او دا ها ضمیر چې دی که نه ها ضمیر دا مضاف الیه دی نو دا مضاف او مضاف الیه چې ملو شو که نه دا بیا دوباره مبتدا شوه ٹھیک شو او دا عالمون دا نکره دی دا خبر شو خبر نو دا مبتدا او دا خبر چې رایوځای شو نو دا جمله اسمیه خبریه دا جمله اسمیه خبریه بیا خبر شو او دا مبتدا او دا خبر د دې مبتدا لپاره بیا دا جمله اسمیه خبر شو نو دا مبتدا او خبر دا بیا جمله اسمیه خبریه شو جمله اسمیه خبریه شو ګورئ زیدون مبتدا ابو مضاف ها ضمیر مضاف الیه مضاف الیه دوباره مبتدا شو او عالمون خبر نو بیا دا مبتدا او دا خبر راملو شو یو بل سره نو جمله اسمیه خبریه خبر شو ځکه چې مخکې بل مبتدا شته ٹھیک شو نو دا مبتدا او دا خبر چې رايوځای شو جمله اسمیه خبریه شو مبتدا زیدون مبتدا ابو مضاف ها ضمیر مضاف الیه دا یو مبتدا خدا زیدون دی ٹھیک شو دویم ابو مضاف ها ضمیر مضاف الیه مضاف الیه دا بیا دوباره دویم مبتدا شو او عالمون خبر شو نو دا دویم مبتدا او دا عالمون خبر دا د دواړه چې ملو شو دا جمله اسمیه خبریه شو خبریه او دا جمله اسمیه خبریه د اول مبتدا لپاره خبر شو نو بیا دغه مبتدا او خبر جمله اسمیه خبریه شو
ٹھیک شو. بل دی دا والله دا مبتدا دی مبتدا. یعصم دا یعصم فعل دی دی کی دنه هو ضمیر مستتر هو ضمیر مرفوع متصل مستتر هغه ته وایي چې هغه ضمیر پکې پټ وي او بارز هغه ته وایي چې ضمیر څه علامت پکې ښکاره وي. نو والله فعل مضارع ده والله یعصم فعل مضارع ده او دې کې هو ضمیر مرفوع متصل دا مستتر شو او دا کاف ضمیر منصوب متصل چې دی دا مفعول به شو مفعول به. والله دا مبتدا دی یعصم فعل مضارع ده او دې کې هو ضمیر مرفوع متصل مستتر هغه د دې فاعل دی دا پکې فاعل دی او دا کاف ضمیر منصوب متصل دی د فعل مضارع سره دا مفعول به دی. نو فعل دا فعل د خپل فاعل او مفعول سره دا جمله فعلیه خبریه دا خبر شو د مبتدا لپاره دا مبتدا او خبر دا جمله اسمیه خبریه شو. دا والله دا مبتدا دلته کې موږ سره راغی. العالم جری دا مبتدا دی مبتدا دا ان حرف شرط دی حرف شرط. جاء فعل دی او دی کې دنه هو ضمیر مرفوع متصل هغه فاعل دی مستتر پکې هغه فاعل دی هو ضمیر مرفوع متصل فاعل او دا کوم دا ضمیر منصوب متصل دا مفعول به شو مفعول به. دا فعل د خپل فاعل او مفعول به سره دا شرط شو او دا فا د فا ته فا جزائیه وي فا جزائیه. او اکرمو دا اکرم فعل امر دی فعل امر دی کې دا واو ضمیر دا واو چې کم ضمیر دی دا ضمیر مرفوع متصل بارز دا پکې فاعل دی او دا ها ضمیر ورله مفعول به ها ضمیر منصوب متصل مرفوع به. فعل امر د خپل فاعل او مفعول به سره جمله فعلیه انشائیه امر دی ځکه امر د انشاء قسم دی انشائیه دا د شرط لپاره جزا شو جزا دا شرط او دا جزا. جمله شرطیه دا جمله شرطیه دا دغه مبتدا لپاره خبر شو دا مبتدا د خپل خبر سره جمله اسمیه خبریه شو. او کله کله خبر هم په مبتدا مقدم وي یعنی دا خبر د مبتدا نه مخکې راځي هغه څنګه راځي کله حروف جاره یعنی مرکب جاری هغه چې د مبتدا نه مخکې شي یا جمله ظرفیه هغه د مبتدا نه مخکې شي نو هغه بیا دغه شي. دلته الله مبتدا دی او دا مع چې دی دا ظرف مضاف دی ظرف مضاف او دا کوم ضمیر مجرور متصل ولا مضاف الیه شو دا مبتدا دا مضاف او مضاف الیه دا خبر شو دا مبتدا او خبر دا جمله اسمیه جمله اسمیه خبریه شو.
او کله کله خبر هم په مبتدا مقدم وي، یعنی خبر مخکې راشي مبتدا وروستو راشي. همیشه دپاره خو خبر مخکې راځي، دا مبتدا مخکې راځي خبر وروستو راځي. او کله کله دا خبر را مخکې شي د مبتدا نه، هغه د څه د وجې نه؟ د تخصیص د وجې نه، د خاصوالي د وجې نه. دغه جمله کې لږ ډېر زیات تاکید وي پکې، دا خاص جمله وي، نو ځکه دغه خبر په مقدم کې. دا فا چې دا حرف جر شو، حرف جر، او دا الدار دا د حرف جر دپاره مجرور شو، مجرور. دا جار او مجرور دې ته وایي خبر مقدم، جار مجرور خبر مقدم. او دا رجلون ولا مبتدا مؤخر، د دې خبر نه وروستو دی، نو ځکه ورته مؤخر وایي، مبتدا مؤخر. خجی نو دا مبتدا مؤخر او خبر مقدم دا چې یو بل سره ملو شي، دی نه جوړ شو جمله اسمیه خبریه. نو دا موږ سره د مبتدا او د خبر باسو شو. مبتدا او خبر دا دوانه د عامل لفظي نه خالی وي. مبتدا د مسند الیه وي، خبر ته مسند وي، او د دې دوانو عامل چې دی هغه معنوي وي، او مبتدا معرفه وي اکثر، او کله کله نکره هم راتلی شي. لکه اوس څنګه فی الدار رجلون کې دلته دا رجلون نکره دی، خو دلته کې به د تخصیص د خاصوالي د وجې نه کله کله نکره هم راځي، خو کله پکې تخصیص یعنی خاصوالی وي، لکه لږ تاکید وي پکې، لږ زورنه وي پکې، لکه څنګه چې به د نورو کتابونو نه معلومه شي. او خبر اکثر نکره وي. د مبتدا او د خبر مثالونه: زید ابوه عالم، والله يعصمك، العالم ان جاءكم فاكرموه، الله معكم. او کله کله دا خبر په مبتدا باندې مقدم شي، مبتدا نه دا خبر را مخکې شي. همیشه دپاره مبتدا مخکې وي، خبر وروستو وي، خو کله کله دا خبر د مبتدا نه مخکې شي، نو هغې ته بیا خبر مقدم وایي. لکه فی الدار رجلون، دا فی الدار جار مجرور، دا حرف جر دا دغه شو، جار مجرور چې دی دا خبر مقدم شو، او دا رجلون نکره ورله خبر مؤخر شو. نو د دې مطلب دا دی چې هم سړی په کور کې موجود دی، هم سړی صرف سړی په کور کې موجود دی، نو دې کې تاکید پیدا شو. دا زموږ د نن ورځې درس و. راتلونکي درس پر اجازت غواړو. هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقة الکلام.